راغلی هغو ته ورشه چې دا ستا لارې څارينه. الحمد لأهله والصلاة على أهلها وبعد. قدرمندو او معززو ورونو، په ننني درس کې چې د لوی اختر د احکامو اړوند مو راپیل کړی دی، پر دې موضوع بحث کوو چې کله یو څوک قرباني وکړي، یوازې یو پسه حلال کړي یا په یو اوښ یا غوایي کې د نورو کسانو سره شریک سي، دا غوښې به څه کوي؟ خپله به یې خوري، ټولې به خیراتي، نیمه یې به خیراتي. څنګه کول پکار دی؟ د قربانۍ غوښې دې په خپله وخوري، خپلوانو قریبانو ته دې ورکړي، بېوزلو او مسکینانو ته دې خیرات او صدقه. بهتره خبره دا ده چې درېیمه برخه خیرات کړل سي او په هغه کې دې کموالی نه کړي. البته که تر دې درېیمې حصې کم خیرات کې هم جایز دی، خو دا هغه د بهتروالي خبره مې وکړل. او که چیرې په یو اوښ یا غوایي کې څو نفره شریکان وي، نو د دې لپاره دا پکار ده چې د قربانۍ په حیوان کې چې سره شریکان دي، باید په خپل منځ کې د غوښو برخې په داسې ډول وویشي چې د چا د حق د ضایع کېدو امکان نه وي. یعنې دا نه چې د یوه د ډېرې سي بل د لږ سي، او داسې تقسیم په وزن سره کېدلی سي چې ویتلې په اټکل سره نه. او که چیرې بېوزلو کسانو ته غریبانو ته بدون وزن ورکړي هم پروا نه کوي. او که چیرې یو څوک عیالداره و، د عیالداره کس لپاره مستحبه او غوره دا ده چې د قربانۍ ټولې غوښې د خپل عیال لپاره پرېږدي، که مسکین وي عیالدار وي. خو که د قربانۍ ټولې غوښې صدقه او خیرات کې هم جایز دی، مشکل نسته، د همت خبره ده چې تر ځان نور غریبان او نور فقرا ښه وبولي. بله مسله دا ده، ځینې خلک داسې عادت لري چې کساب راولي، په خپله پسه یا غویی نسي حلالولی، نو بیا کساب ته د مزدورۍ په بدله کې یا د دې غوایي پسه څرمن او پوست ورکړي یا یې سر و پښې ورکړي. دا نه دی جایز. د قربانۍ غوښه سر یا پښې یا بل شی لکه وازګه د قصاب په مزدورۍ کې ورکول جایز نه دی، بلکې مزدورۍ کې بیله ورکړي. د دې حیوانه څه به څه شی په مزدورۍ کې نه ورکوي. البته که یې د هغه څخه یو شی ورکړي، قرباني خو یې صحیح سوه، د هغه شي قیمت به بیا خیراتي. او مکروهوالی هم پکښې دی، قرباني واجب ده چې قیمت به یې هم ورکوي، که یې صدقه نه کړي ګناهګار دی. ګوره دا هغه وخت چې خادمانو ته د خدمت په بدل کې د قرارداد په صورت کې ورکړي. او که چیرې داسې محلي او کلیوال ژوند وي، عام ډول یو کلیوال راځي د بل کلیوال سره کومک کوي، پسه ورسره حلالوي، ورسره ټوټه کوي، نو دی ځي باره د دا غوښو څخه یو برخه ورکړي، د کار په بدله کې نه د خیرات په نیت باندې وي، هغه بیا پروا نه کوي. او د قربانۍ حیوان د دې څخه به د هیڅ څه شخصي استفاده نه کوي، ان تر دې د قربانۍ د حیوان تر حلالولو وروسته د دغه حیوان چې هغه رسی او پړی دي، د دې صدقه کول هم مستحب دی. یعنې دا که دا پړی خرڅ کړي، قیمت یې صدقه کول واجب. او که چیرې یو چا د مړي لپاره قرباني کړې وه، د هغه غوښې به څه پکوي؟ د مړي له طرفه قرباني پر دوه ډوله ده. لومړی دا چې مړي وصیت کړی وي چې زما په پاته مال کې قرباني وکړي، په دې صورت کې چې ټولې غوښې صدقه کړي، دا صدقه کول یې واجب دي. یعنی مسکینانو ته به یې ورکوي، خپله به یې دی نه خوري، نه به یې غنیان خوري. دوهم دا چې سړی د خپل مال څخه د مړي له طرفه قرباني کوي، یو احسان دی د خپل قریب سره یې کوي، قریب یې پلار نیکه وفات دی، احسان ورسره کوي، د خپل مال څخه د هغه دپاره خیرات دغه قرباني کوي. په دې صورت کې دا سړی ته اختیار دی چې ټوله غوښې صدقه کوي، نیمه صدقه کوي او که درېیمه صدقه کوي. او که چیرې یو څوک مالدار وي یا مسکین وي، غوښې صدقه نه کړي، حتی وچې کې هم جایز دی، خو نیکې لارې هغه وي چې مخکې مې درته وویلې. او که چیرې په یوه قرباني کې څو کسه سره شریکان وه، مخکې تر دې چې دا برخې سره وویشي و مسکینانو ته یوه حصه برخې ورکړلې، ټولو شریکانو په خپله خوښه غوښه یې چا ته ورکړل، لږ یا ډېره یا ټوله ورکړل، هېڅ مشکل نشته. او که چیرې یو چا قرباني وکړله، یو غریب مسکین کافر و د دې شاوخوا اوسېدی، لکه زموږ په دې کندهار ښار کې دا هندوان سته یا په نورو ښارو کې هم سته داسې غریبان سته، نو دغسې کافر ته د قربانۍ غوښې ورکول
دا جایز دي ځکه قرباني کول واجب دي خو دا د غوښو تقسیم یې واجب نه دی که یې هدیه کړي یا یې صدقه کړي او یا یې کافر ته ورکړي جواز لري څه مشکل نشته ها مګر که د هغه قرباني غوښې وي چې د هغه ویشل واجب وي ځینې وخت لکه دا د مړي یو صورت چې مو ووایه او یا دا چې پر سړي باندې قرباني واجب سوي وي نظر سوي وي په هغه صورت کې بیا یې ویشل واجب دي واجب صدقه کافر ته بیا نه ده روا نو د دغسې قربانۍ غوښې بیا کافر ته نه دي روا یو بله مسله ده کله کله داسې وي چې یو مزدور د یو چا سره په کور کې ورسره او دغه د مزدور سره داسې قرارداد کړي چې مزدوره زه تا ته دونه تنخوا درکوم خوراک ټیم پر ما دی اوس دغه مزدور چې مزدوري کوي دی په بدله کې د خپل کار معاش اخلي او د خپل کار په بدله کې د مالک څخه خوراک اخلي مالک که قرباني وکړل دا غوښې په دغه مزدور نسي خوړلی ځکه هغه خو چې خوراک د ده څه اخلي د کار په بدله کې اخلي دا داسې لکه دی چې د کار په بدله کې هغه ته غوښې ورکړل نو دغسې مزدور ته ورکول د صحیح قول مطابق مالک به په ده باندې د خپلې قربانۍ غوښې نه خوري او که په وخوړلې د هغه بدله به خامخا خیراتوي او که چیرې په قربانۍ کې تر 7 کسانو لږ کسان وي مثلا 5 4 یا 3 شریکان وي نو هغوی دې خپلې برخې په وزن سره وویشي تقسیم کړه نو 5 نفره یې په یوه اوښ یا په غوایي شریکان وي یا 4 نفره یا 3 نفره په هر صورت دغه مسایل احسن الفتاوا جلد 4 صفحه 404 را نقل کړي دي فتاوای هندیه جلد 5 صفحه 300 رد موتار جلد 2 صفحه 352 امداد الفتاوا جلد 3 صفحه 533 او دې ته ورته نورو کتابونو هم دغه مسائل را نقل کړي دي لکه بحر رایق مسائل مولانا رفعت قاسمي او داسې نور دا د قربانۍ د غوښو اړونده مسائل سوه او انشاءالله په راتلونکي درس کې به دا مسله تر بحث لاندې ونیسو چې د قربانۍ وخت کوم دی کوم وخت په څه وخت کې باید قرباني وکړي د هغه په اړه باندې چې څه مسایل دي هغه به انشاءالله په بل درس کې یا متفرق څه مسایل وي هغه په بل درس کې تر بحث لاندې ونیسو وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين زمون پکلی غرزول دی بمونا مراز اختر دلتا کور پکور غمون دی هر خوات ویرون دی هر خوات ویرون دی ستان مزل بسوی زمون پوینو سر لاسون دی هر خوات ویرون دی هر